د دنیا قومونه تاسو وګورئ، د دنیا قومونه ناپوه او جاهلان پکې داسې دي چې ستا ملا د هغې جواب نشي کولی. ناپوه د مسلمان پوی هغه داسې دي چې د هغوی د ناپوه جواب نشي کولی. نو عزیزانو، قرآن نه لري یی، حدیث د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لري یی، نو خدای د خپل رحمت نه لري کړی. هغه د بنی اسرائیلو عذاب در باندې نازل دی، ارا ورس نوی نوی عذاب په دې ملک نازلیږي. ارا ورس نن چې کوم عذاب نازل شي هغه د خلکو لاهیر نه یي، سبا لپه بل نازل شي. سبا چې پې کوم نازل شي هغه لاهیر نه یي، بل سبا پې بل نازل شي. او بیا ارا ورس الله د خپل زور، د خپل قوت، د خپل جلال مناظر در تخی. اره ورځ دا در تخی چې سکه گدایان رانیویشم گدایان، که زه غریبان رانیویشم نو زه بادشاهان د زمانې هم رانیویشم، که زه غریب راونیسم او ما نه څوک خلاصولی نشي نو ځکه بادشاهان د زمانې راونیسم هم ما نه څوک خلاصولی نشي. بیا ستا تدابیر، ستا حفاظت، الله د هغې انجام هم درته وښي چې تا خو د ځان نه د سلطان سکندر دیوال تاو کړو، لیکن زما رانی وو د سلطان سکندر دیوالم خلاص نه کړی. وی خود کړ دومره بے هوش نه یی او نه دومره په نشه کې یی چې په خبره بنه پوهیږي. دا درته خی قرآن کې راځي چه یو سڑیو عزرائیل علیہ السلام ملیکی سره ملاقات وش، وی چه پدی می پوئی که چه زما مرگ بدس نئی. ورتوی چه کل استا وقت پورا شی نو تاب مار خوری او داغی نبتم ری. آغوی دا خو آسان کار دے، یو لوی برج جوړ کو او پاس د برج په سر کې کیناستو وخت تیرولو، او ویلی چې دلته به مار د کم ځای نه راځي. مار خو لاندې په ځمکه په سړو مړو کې، پاس برج ته به مار د کم ځای نه راځي، به دلته به مار راتلی نه شي او زه به ټول عمر ژوندی یم. چې وخت پوره شه تپوس په پنجو کې مار راغستی دی او چې دلی راوړو تېره وغورځول، چې راوی غورځولو په کټ کې وخوړه او مړ شو. دا آیات راغی چې انما تکونو یدرکم الموت، انما تکونو یدرکم الموت ولو کنتم فی بروج مشیده. چرت کی چی ای تاسو نو مرگ بتاسو بیا مومی، چرت چی مرگ بدر پسی سوری اولٹائی او تا برا پیدا کی. ولو کنتم فی بروج مشیدہ، اگر کپا برجنو محکم و مضبوطو کی ای نو التبم دا مرگ نخلاص نشی، چرت بخلاصی دی. نو زما عزیزانو عرض داو چې یو
مساله دا چې د شپې سره و د کیږي او آیات کرسی وای نو په دغه شپه کې به دی نه مړ کیږي. علماء لیکي چې مسله خو په خپل ځای ټیک ده چې د شپې سړی سملی و آیات کرسی ووایي نو په دې شپه کې به دی نه مړ کیږي، او که دې شپه کې د وخت پوره و بیا به څه چل کیږي. علما وایي چې که دې شپه کې د وخت پوره و نو دې شپه کې چې دې سملی نو آیات کرسی به تهیره شي، او به نه وایي چې نه وایي نو شپه کې به مړ شي. بل یو بزرگ ته سوال کوي چې که دا قصد کړی چې زه به بالکل نه هیروم، نه به هیروم، نو بزرگ ورته وایي چې خبره دې ټیک ده، خو په دغه شپه کې که ده د خپلې بیبي سره هم بستری وکړه سملاستو ټیم کې او بیا سملیسته نو دی به آیات کرسی ویلی شي؟ ویلی نه. نو ویل دا بیا ویلی نه شي، لہذا بیا آیات کرسی به سملی او دی شپه کې به دی مړ شي. تاسو خیال راغی؟ نو عرض مې دا و چې موت هغه شی دی چې په هیڅ قیمت به ته تخلاصیږي نه، او د دنیا هیڅ طاقت چې دی هغه به تا بچ کولی نه شي. نو د دې وجه نه عزیزانو عرض مې دا و چې هر کله تاسو ګورئ ورځ په ورځ دا مناظر د دنیا ګورئ ورځ په ورځ، کینا بے وقوفا، عرض میں داو چی دی دنیا کی قدرت ارا ورز تاسو تا د خپل قوت مناظر خی، د خپل جلال مناظر در تخی. پکار دادے چی تاسو تے سبق والی، او داغ ذات او داغ قوت او پی جنائی چی پدے زمکا او پدے کائنات کے بلم لا سوکشتا چا غوی چیز سوکشتا زبلا چوکوی. که بادشاہان وی چه ز نو انجام گوری، نن دزمک پسر لوی طاقت چه و اغد روسو، او دروس صدر برزنیف چه خدای رونی و تاسو پاکستانیانو پا تلویزن بانده تماشا کولا چه اغا برزنیف بیا پا بکس کے بند که او دخپل اللہ سے زمک تخکتا املی دا. دویم طاقت په دنیا کې وګوره د امریکې دی، د امریکې صدر کنیډی د لسم چت نه ګولۍ ورته نیغه کړې وه او په ځمکه روانو دا مازغې وله وویشته لاړو نیستو نابودی کو. د امریکې هغه عظیم طاقت چې و د خدای د گرفت نه خپل صدر را بچ نه کړی. زمان صدر ضیاء الحق سے تاسو گو رہے چی دا فوج جاز دے فوجیان تے گیر چاپیر دی دا دنیا سیکیورٹی تے نتاو دا دا ملک تول طاقت تے گیر چاپیر دے تول طاقت اس چل سوش چل سوش
اغا دمرا بلا چا ورونا پا دی جاس کے ور تکے خوا یا لان دینا چاو ویشتو چاو کڑا چا بچ کرے سیکیورٹی سشوا آ حفاظتی تدابیر سشو چا بچ کرے شو نو دا دے وجنا عزیزانو دا ناز او دا غرور شے پا دے ازمک ایت شے نیشتے ایت زبا نو ہے زبا نو ہے قرآن کے رازی قال ما منعک اللہ تسجد اذ امرتک ما چھتا تا حکم کو چھ آدم تا سجدہ ہو کا ولی دیو نکڑا شیطان ورتوی قال انا ز خیر من زدن بہتر اللہ فرمائی چتا دا آنا والے ہوئے آنا آنا خزیم بلم لا سوکشتا چی زانتا ہوئی چی آنا فخرج منها فإنك رجيم ان عليك لعنتي الى يوم الدين یو انا ٹکی بان عمر لبیڑا تباش نو عزیزانو عرض میں داو چی دا دنیا عظیم طاقتون چی اللہ رونی سی دیکھے عبرت وی دا دنیا دا پارا چی دیتا ہو گو رہے کدا دمر عظیم طاقت ذرا نیویشم نتا برا نتسو کھلا سی